یو ځل ناستو یو سړی والله راغی وی ستا په ګاونډ کې دوه کسه مړه دي یو ځای جنازه ده جنازه به ته کې دی وی ایک جنت کو گیا اور ایک جهنم کو یو دوزخ ته تللی دی یو جنت ته نو شاګردان وی صاحب تا ته څه پته لګي د غیب علم خو خدای سره دی او ته یو جنت ته تللی بل دوزخ ته بس میں نے کہا اب خود پوچھ لیں ما دا خبر او کو تپوس کے نو چې تپوس یې وکړل نو یو کس چې و نو هغه شهید شوی و یو کس اکسیڈنٹ کې مړو نو اکسیڈنٹ کې چې مړ شي خو شهید شو صاحب الحدم شهید نو جنت تلا او بل خودکشی کړی وه مرے تے پانسی چولے وا زانے وا جلے نو جسو خودکشی کیو مرے تے پانسی وا چائی نو دا لار دو زختا دا دا دمرا گناہ کی گی کہ حضور پاک فرمائی لکا او یا ملی چی کڑی دا گورا دیتا کشف وائی دا غیب و علم نی دا اللہ پاک بازی وقت کے انیک انسان تا پزلکی وروا چی یو ځل یو جمعات یو سیټ جوړ کړی و مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ ته ویې ته به ځې او په دې جمعات کې به ړومبی منځ کې نو چې جمعات ته ننوت نو ډېر عالیشان جمعات و ډېر مزیدار او ډېر عالا جمعات و نو مولانا احمد علی صاحب څه وی بہت مزیدار مسجد ہے بہت مزین خوبصورت مسجد ہے کاش کے حرام مال پر نہ بنا ہوتا ارمان چې په حرامو نه وی جوړو نو خلق پا سیٹ توی دقا سی مولیان راولا چستنی دلوائی سنگے برابر کرے کدا دی پا حرامو جوڑ کرے نو سیٹ سے بھی ٹکے ہوئے یو خدا تا پتا دا یو ما تا پتا دا دا ما دا سود پیسے بھی پاگے جوڑ کرے دیتا کشف وائی نیکانو خلقو تا پزلے کے خدا وانچے نو پخلے راش دا سے سالے تے خدا جوڑ کو نو دو مرونو دا رسول اللہ مبارک دا وینا مطابق جنے چے ورکے نو دیندار اللہ ورکا او الک لکے خزا کے دیندار خزاوں کا بس دا قانون شو جن بے دا جنتی دا جنت او کہ یو کس پکی بیدی نہیں جن بے دا دوزخ